دي مالي دي وساعات ما دي سو خبري وكيف ها دا ريورس واتي دلوانان زمان خوال کلي دي او دا جي كم ما شاء الله دو كم قرباني وزو دا قرباني هم دا دير خلق ببرت لك جرس آئي تا نو پا دي علاقه كي بلکل دا سيز نو دا اللہ دي کامیاب كي دي وطن سرا سرا زمان دي علاقه نم بم انشاء الله دي زرخ دي نو زمان وطر نه خواهشات تي صحيح او دا پورا گرد شي کم دي دا بسما كي كدري را كي خرخي او هغه په خیو په دې کومرس کې کوم دی په لاو په دې پخې کې شاور صحیح او دا چې کوم دی چې د 15 کسانو په مرګو کې کوم دی اډر ان 4 غټې په موږ تمه کې کوم دی اډر براکې باغې ورم تیار او بیا زمون په علاقې کې د شو شنو دا لري خوشاله خبر ده بل لری زګی ته تک ضرورت نه کنا خپل علاقې کې خپل مېمان سره راولې دلته مېمان نوازي ولو کې دا زمون د علاقې لپاره زمون دعاګانې دي چې الله دې کامیاب کړي امين ورو مو کوئی خوراک دل لري سو سو زګونه کې مې دا پروګرامونه سکتري د پر دې تر فکر او ته په کوم تر ته باندې تاسو دا تیار وره سو ډېر پدې دي یاره دې دې باندې یو ټوټل د غسل ورنی مې پنده ګڼټو پر ټیم لاګي ها او دا ډېر مختلف قسم طریقو باندې تیارې کې بدې کې بیا دې سي روخ سره وي بل یو پتیلا دې دین کې پخېږي دین به لږ ځای خدا به بدلی او دې به بدلی صحیح او دام ډېر خسته تیاری کې کلا دې کې اول مورا چې واغه ورا غل دار رسول کوي دا وین پس هغه ور مو ختمو دا بیا لګو کلا دا په خپل تپ باندې پخې دا باغ سټریم کوم چې هغه هیډ وی باغ باندې پخې هغه باغ باندې ډېر تر دې دوه کوم چې هغه بند لري کدا دا اثر لري کدا دا دا تر کای کم نه او آسان هم نه ول بل سټریم باندې پتیلا کېم پخې صحیح په پتیلې وره باندې ان شاء الله موږ سفر وکړو اجازه دا سټاپ پکې ډېر خره خو اوس باندې سره سګي روباسي به دا به سره اوس زما زما ګوره کتون دا روې روباسي بسم الله قربان دې را باندې کی وړل دا الله دې سره برکت واچو ولا دا سره باندې کی وړل پکې راول ما شاء الله ما شاء الله سره کوم چې دا به بغیر د کوټې ان شاء الله په دې علاقې کې نه په سعودي کې به یو په کوټه کې به نور نه مانا پرې ورته ټوټل کې به دې دین داړو کې وتی دي دا چاول وتی دي دا وګوره ها دا داسې انداز باندې شوی چې دین دا چاول وتی دي دا وګوره دا کېټي نه بار وتی دي ځې شلې دلې په تو وګوره اډو کې غون خالی شوی دي واخې غون نه پریفي ده ایکسپریمنٹ دیتا سوکو نگری دا پار بس ازو بس اپنے خوشات اعلام کرنا کرنا حصول جب دا ترکی دونے راکتے شہیر دا سوم گونڈے ہوگا بڑ خیر ملکن کی دا یو چیز کمیو آخر ماشاء اللہ ریورسات والے پورا خونو تا سوالے دا بیت نو سوغات ته ماشا الله دا به هتر دې ته کړې پرې ور سوات دي ادا به خیر او خوشاله خو ان شاء الله دا یو نوې توفه زم د دې علاقې لپاره راغله صحیح الله دې به خیر او برکت ورکړي